دونه پکې تماکو نه لکه سورې چې پکې دوی دا ټانکر ارته ورې چې د توتانو پانی مې د کړې دي کس چې کار لکه سپېره چرسي تو بیا دلته نه سي کرا ټوپ ته نه اور والی اسی ټوپونه مبا نه کوا راځه زه د مانی پریس کبر قارون د خزانه ماره ما ته معلومه کینا نه مړه کله بیا وجرې تم چکر را لګول په خړه ډو پوخ کینا پوخه دا خبره دې صحیح چرادار سګرټ ته مانی سکه چرادار بلوم را السلام علیکم وعلیکم السلام مامور علی دای ته څنګه خان خان علی جی بخیر دا نه کټونانو ستار دې کم زینه را وستو نه ملګری دا ملم می دی او سګرټ سکی سکی خبم بمانی بینی ډیر زبردست دی دی میل مل ورکا بس 12 seconds later السلام علیکم وعلیکم السلام سکی سملیت انا نوتی کا ها کومه په لخوا ګرم دی خره کته چې په دې تاده کې دی او دمو ما تا نه پاتې و راځه تو وا شاباله هلا هلا ما خو دی ولې نو هغه دا ولې ستار خلاړ ولې ورسو یار دی دا ورسو پاسه مامو دا چې خلک دلته مرا ولا کنجې ټینګنی لګو دا مې سړي خو یو دم ولا ګو مړه ځکه نه نو ستا مالات خلک مې زه شاو پاسه دا غا مې دې بوز مړه لکه ماما کور نه دا وای چې من نشره من تکړه خو خو په نو غره دا تاسو ډېر تاسو کیا دی مړه تاسو خو غره وډې تر دې ته کې نه زوم لاړم سیدا ولو کا پپیر دل خدا چس ډیر مزه نه کوي زمانہ فصل کدی جوړ کړه یې اوري نظر مینه لګي تیر چرسی نن پکراوننګ باندې کور دا ما ها کا دا ګان کپان خولاړل او د تش سیګریټ پیسې را لم را نکړلې او مالی نه نم غون واسکو ما سره خو پیسې هم نشته زه زما چې ځان چرته کې د پیسو بندوبست وکم یار مورو تاسو دې ویډیو ته لا غوتاو کوي کنه دل وګی نه مرشوما ته خانه ګور چې سر اسکل دې کا ته خو دې جبران یاري چغه وای سر شې نکړې دکا هیڅ نشم هم نه نکړې پنګ وګې شوې وما وجه شتای د زستره بیا نه شکړې دکا یا الله ری ټک ټک کا یخزي دا کارونه مارونه پرېدا د پسرلی څخه کولې موسم دی کدي خو خې دی واو تر چکر درکوا ها بودا دن سکی بری کور کی تین بوس سنگا ولم اسریا یا لکسس کلی دیگا یہ کھانا دا سکی بابو پردی سړی مې ونیو پردی الله دې میراث کدا خو دې تاجی دې پرېدو سړی دې کار کو پرېدو دې سړی نه دې تاجی دې علي پالک پانی کوي چې چاسس کدي دې سړی آ سړی مړکو فیو مومنټس لیټر هلا زړه دړکن خو می سیوا شو هلا پزړې می تیار ده هلا ګوري چټا ټیک راته کی کا داخله کو جنازې لم راځي هلا تا دیوال خو مر روان دي خو دې ګچرا مې نې کما
هلا دا خو بدی امو تکي تا ګوري نه زړه می تاو دی هجله مامي باندې کو کنه هله کنه د سمبر دا وبو ورسې زړه ته کوزيږي هله کنه شي خانو ګړی او سلوموش پکې اوه دا ترز بیا سیګرټ مینه د اسکلو دماغ می کار نه کوي دماغ می کار نه کوي سیګرټ مینه د اسکلو دماغ می کار نه کوي سګل کا سپیر چرسی دا قبضر خاندې سره وته ما نرا سره پیسې شته دي او نرا سره چرش شته دي نو که سمال مال د سری راځي چې وېش کو دوانه زموږ سر سری مونږ ځان نه لپنیو نستا سشتو نه زما سره د بابا سره خوشته کړه راځه چرته مې بوزي شا قبضر خان هی میرا تا نور يا رب ها لا اختار انا مكانا او جو لقيبه باش يقول لك غريبا ولا غشتش ها سيده سلامونه ملګرو دا ویډیو چې دا نو دا مونږ د چا په سي پرسنلي نه دا جوړ کړی دا مونږ یو اصلاحي ویډیو جوړ کړی دا تاسو په دې کې وکتل چې انسان نشه د کم ځنه کم ځته ورسي او ها یو خبره تکومه په پیل ځل چې چا نشه کړی دا هغه به کرام انشل او چینل وسر شپالو هم کایلکا دا خبره د سینه